بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې. قدر من لیدونکو همدا شیبه تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو، تېره خبرونه کې مو د حج په آدابو خبرې وکړې او نن د حج د وجوب په شرایطو باندې خبرې کوو. حج په چا باندې لازمیږي، همدارنګه د حج د ادا په شرایطو به هم خبرې کوو. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب راسره دی. کور دی ودان چې له ځانه سره یې لرو. تاسې درانه لیدونکي هم کولی شئ همدا ګړۍ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. شیخ صاحب، خوښ راغلاست سټوډیو مشهر کړل. الله مو خوشحاله لره سیرت صاحب، تاسو ته قدرمن عزتمن لیدونکو خویندو وروڼو او حجاج ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب، راځو د حج د وجوب شرایط ته. شرایط څه دي؟ وبالله التوفیق. الحمد لله الذي جعل الكعبة بيت الحرام، والصلاة والسلام على محمد سيد الانام وعلى آله واصحابه العظام. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق. رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد. لكثرنګ چی په تیر خبرونه کې د حج ځینې آداب مو ذکر کړل. د ضرورت په وخت کې به ځینې آداب چې پاتې هغه هم ذکر کوو. نن د حج یوه بله برخه چې شرایط د وجوب دي، یعنې په دې باندې نن ځان پوه کوو چې حج په چا باندې فرض دی. لکه څنګه چې د مانځه دپاره د وجوب شرایط دي، داسې د روژې او داسې د زکات، نو حج هم چې د اسلام مهمه فریضه ده، د دې خپل هغه شرایط د وجوب کوم دي. کله چې مونږ د خپل رب ذوالجلال کلام مقدس قرآن مجید ته ورځو، دارنګې د ښکلي محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک ته، د دوی په څېړلو سره او لوستلو سره او تحقیق سره دا په لاس راځي چې او د حج د پاره د وجوب خپل شرایط شته. او بل شرایط د ادا دي، لکه تاسو چې فرمایل. غواړم چې یو ځل د دوی یو مختصر فرق وکړو چې شرایط د وجوب شرایط د ادا څه معنی شو. شرایط د وجوب خدا معنا ده چې په چا باندې حج فرض دی، دغه شرایط باید پکې وي. که په دې شرایطو کې یو نه وي، نو حج ور باندې فرض نه دی. او شرایط د ادا دا دي چې دا شرایط د وجوب خو پوره شو، د باندې خو مثلا د حج فرض شو، خو و د ادا هغه شرایط برابر نشي، دی لاړ شي بیچاره. نو په دې صورت کې و بیا وصیت کې بل چاته که زه وفات شوم، نو زما لپاره به حج کوي، ځکه ما باندې واجب و، خو د ادا موقع یا هغه شرایط پوره نه شول. یعنی معنا دا چې په شرایط د وجوبو کې هلته وصیت نشته، او په شرایط د ادا کې که یو پکې فوت شو، نو بیا هلته به وصیت کوي چې د دن حج وکړی شي د مال نه. کله چې دغه فرق یعنی نسبي زمونږ په نظر کې وینو، ښه پوهېدلی شو، ځکه دا باید مونږ ډېر ساده الفاظو باندې ووایو چې عام زمونږ وطنوال هیوادوال ورباندې پوه شي چې په چا باندې حج فرض دی او په چا باندې حج فرض نه دی. لومړی شرط هغه اسلام دی. معنا دا چې دا حج په مسلمان باندې فرض دی. نو په دې کې یو څو کلمات یا څو جملې قابل د وضاحت دي. مثلا یو سړی مسلمان دی، د ټول شرایط پوره حج وک، چې حج وک، مثال پیش کوو چې دی په شل کلنۍ کې ځوان و، نو حج وک یا پنځه ویشت کلنۍ کې د د عمر راغې و، داسې ملکونو هیوادونو وګرځې، خدای نخواسته چې دی د دې اسلام د مسیر نه بل طرف ته وګرځېد، خدای نخواسته دین پرېښود.
یا د ضعیف د عقل د وجنا یا د نور مادیات د دنیا لیونش یعنی د اسلام نه واوخت مرتد چې ورته العیاذ بالله الله یې ټولو ساتي. چې کله د عمر پې تیر شو سوچ یې وکړه چې دا مې څه صحوه وکړه بیرته راغی اسلام ته او صحیح مسلمان شو. نو حق پخوانی حج چې د اسلام کې کړی و هغه د بین لاړ دی به بیا حج د اسلام یا فریضه ادا کوي. یعنی دا معنی سیرت صاحب چې یو مسله په دین کې واقع وي یعنی ذکر شوی وي هغه طبعا واقع کیږي. دا ډیر داسې وشو افغانان خو الحمدلله کلک دي خو ځینې داسې خلک وو چې هغوی ښه مسلمانان وو دیندارو په دنیا کې د دنیا لالچ وو د قدرت لالچ وو یا مثلا نور هر څه چې وو د دوی په نظر باندې په اسلام باندې هسې شکوک پیدا کړل نو د اسلام د دایرې نه ووتل مرتدین شول. بیا یو وخت چې دی پوهیږي چې اوس خو بوډاتوب دی ما خو ډېره غټه صحوه وکړه نه باید چې داسې کار مو کړی وای بیرته اسلام ته راشي نو دی به بیا حج د سره کوي. دویمه نقطه چې پیسې ورسره نه خو بیا خو بیا بله مسله دی چې نوی راغی بیرته دی خو داسې لکه نوی چې مسلمان شوی نو بیا شرایط د وجوب ورته ضرور دی چې هغه استطاعت دغه دی خو هغه حج باندې نور اعتماد نه کوي چې قیامت کې به هغه ورته حساب نشته ثواب یې نشته بالکل هغه لاړ محوک بد مرض دی سیره صاحب ځینې داسې اقوال دي ځینې داسې افعال دي چې پکړه نه سړی مرتد کیږي د اسلام د دایرې نه وځي. دا ډیر ضرور ده چې باید پوه شي. دویم کلمه چې ورسره وضاحت وکړه هغه دا ده چې د علماو یو دوه نظر دي چې مثلا دا کافران چې مړه شي دنیا کې بله دوی سره به صرف د کفر حساب کیږي او که دوی سره به د اعمالو حساب هم کیږي چې مثلا یعنی دغه کافران مامور بالعبادات دي کنه دي د علماو دوه نظر آیات نه خدا معلومیږي چې د کافرانو نه پښتنه وشي چې تاسو ما سلا ککم فی سقر د جهنم ته چی شي راوسته بله دوی ورته چې موږ منځونه نه کول نو او مسکینانو ته مثلا طعام نه ورک د دغه آیات نه استدلال کوي علما چې د دې کافرانو سره به د عبادات فروعي حساب هم کیږي غیر نه چې کافر دي مثلا کته مسلمان پنځه وخته مونځ دی کوو زکات دی ورکوو چې کافر شو هغه هم نه پاتې شو نو د هغې علیحده عذاب دی د دې علیحده عذاب دی د دې نه دا معلومیږي. نو اسلام مسلمان کیدل دا د حج دپاره شرط دی. ځینې علما وایي چې نه صرف په کفر به ورسره محاسبه کیږي په فروعات ورسره محاسبه نه کیږي. بیا د هغې مبارک آیات صحیح تعویل او ترجمه بیا دوی کوي. نو اسلام دې دپاره شرط دی یا دا معنا شوه. بله معنا دا ده سیرت سے محترم چې یو سړی مثلا مسلمانو کافر بله د کافر خو مالدار بس دا د دنیا حالات او قتل او غرز راو غر دنیا کې اطمینان پیدا نک نو اسلام تراغه چې اسلام تراغه نو هغه وخت کې چې د کافر مالدار پیسہ دار د چې اسلام تراغه نو هغه کفر هواد د مال مصادره ختم شو ختم شاه سه ورته ختم نو د چراغ اسلام ته هغه مال ورسره نو نو دغه وخت کې په د باندې حج فرض نه ده ځکه چې کله د مالدارو پاغه وخت کې د ایمان نه خلاص په د فرض نه وایي فرض نه ځکه وخت اسلام نو ورسره اوس دارنګ مثلا یو سړی دی خو مالدار دی مالدار دی په د باندې حج فرض د حج اونک خدای نه خواسته بیا ارتداد ته لاړ بیرته راغی اسلام ته د اسلام په چوکاټ کې راغی خو هغه پخوانی مالداری نه وه مزه نه وه پخوانی مزه نه وه ځکه خو هر څه بې خونده کړه نو په ده باندې حج فرض دی که نه و علما وایي چې هو ځکه چې دی کله مسلمانو په هغې وخت کې ده سره مال و دی چې بیا مرتد شو دغه یو عارضي شی پکې راغی بیرته چې راغی نو ده باندې حج فرض بل سیرت صاحب محترم د حج د پاره چې دی نو هغه بلوغ دی دویم شرط د وجوب دې تفصیل ته راځو شیخ صاحب خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ زموږ غږ اورئ که زموږ غږ اورئ مهرباني مهرباني خور پوښتنه وکړئ
مهربانی پختنه وکي اون کي وکي استاذ سوغا غرازي مهربانی مننه سره سلام تاسو قدر مې مفتي صاحب ته زما یو ځي پختنه دي مهربانی زما اول پختنه ده چې صاحب زما د خاله ولور ده چې مړه ته ورکړې ده او خاوند لیدلی هم نه ده که دوه درې ځلې موبایل کې خبرې ورسره کړې دي او اوس وایي چې هغه خاوند یې دوې ښځې نورې کړې دي ایا زما خاله وایي زه مې دا لور ځینې طلاق کړم که نه که بېرته یې ورکړم یعنې د واده په شکل واده یې کړي خدا کې یو د معلومات راکړي او بله پوښتنه دا ده چې زمونږ د یو کاکا زوی دی روژه یې نه نیوله خو یعنې کور کې روژه نیوله خو هلته خوا کې څوک نه پوهېږي چې روژه نه شي که نه نه شي ښې خوري که نه خوري او خپل د کورنۍ فدیه یې ورکړه او د هغه فدیه یې ور نه کړه ایا دا څنګه کېږي دکې معلومات راکړي دغه د چا فدیه چې یې ور نه کړله د ولې روژه خوړله مریضو څه اوس ذرې لره که څنګه نه مفتي صاحب دا سره صاحب دا روژه نه پوهېږم چې نیولی که نه نیولی خو دا داسې عملي غوندې انسان وه لکه چرس او نسوار سیدي دا رقم شی نه یې کوله روژه یې وخوړه او مخ مونږ مخکې خو یې روژه نیوله چې زما روژه ده بیا چاته یې نسوار کوله خو نه هغه وخو هسې اړوندلی چې یم روژه ده یم نه ده که په ورځو کې یوه ورځ روژه نیولې وي لا هم هغه هم نه شم وایي یعنې ټول یې خوړلی دي نو هو یعنې ټول یې خوړلی دي صاحب غاره نه دی بندوایسي خور دغه لومړی پوښتنه تاسو کړه تاویل د خاله لور ده کوژده شوې ده اوس چې دوی خبر شو اوس چې دوی خبر شو کوژدنې درې ښځې نورې لري یعنی درې ودونه لري خاله دې غواړي چې طلاق واخلي همداسې ده نه نه د خاله لور مې ده کوژده یې کړې ده هغه ښځې مخکې نه درلوښتې هغه اولنۍ کوژنه زما د خاله لور ده اوس یې هغه وت کړې نه ده اوس خلک اوس یې همدا اوس یې دوې ښځې نورې کړې دي هغه یې هم نه پوهېږم بعضې وایي چې نکاح ورته تړلې بعضې وایي نکاح نه تړلې او زما خاله وایي چې زه خپل لور ورته ورکړم چې واده یې کړي که نه ترې خلاص یې کړم هغه ماشومتوب کې هم ورکړې وه او هغه نجلۍ کوم وخت وایي چې زه دا نه کوم زما خوښ نه دي ماشومتوب کې ورکړې یم او اوس یې دوې ښځې نورې هم کړې دي د دې جنۍ هم نه دی خوښ او دا نجلۍ کوم وخت وایي چې زه نه کوم هو دا خبره کوي او دا یې ورکړې ماشومتوب کې وه او ماشومتوب کې چې ورکړې وه پلار یې ورکړې وه مور یې ورکړې وه ورور یې ورکړې وه چا ورکړې وه پلار یې ورکړې پلار و مور یې ورکړې ده پیسې ترې راخېستې دي قریب یو لک یو دوه لکه پیسې دي پاتې وي ټولو په قضا ورکړې سمه ده خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته خم شیخ صاحب راځو دویم ته دویم شرط د وجوب چې نه چا باندې د حج واجبي هغه به ځوانۍ ته رسېدلې وي یا نجلۍ به پیغلتوب ته رسېدلې هغه معنا دا شوه چې الحمدلله زمونږ مسلمانان وروڼه هغه څوک چې مالي استعداد یې ښه دی نو خپل بچیان ځان سره کله واړه بوځي حج ته نو مثلا دوی لس کلن وي یولس وي دولس وي خو یعنې ځوانۍ هغه اثار پکې نه وي ځوانۍ ته نه وي رسېدلې نو د دوی دغه حج کېږي نفلي او دا ښه دی د ښه تربیې دپاره د ښه اخلاقو زده کول دپاره چې د چا مالي امکانات وي نو دا واړه بوځي دی تر دوی لپاره ډېر ښه مفید تمامېدلی شي البته یو څوک دی خپل زوی بوته یا لورې بوتله چې هغه د ځوانۍ ته عمر ته نه و رسېدلي نو دوی حج وکړه بیا په تېرېدو د وخت سره دوی چې کله ځوانۍ ته ورسېدل نو هغه نور شرایط برابر او مالي او بیا به دوی حج فرضي کوي یعنی هغه حج د اسلام یا فرضي حج هغه چې د بلوغ نه مخکې شوی ده هغه په دې نفلي حج سره نه ادا کیږي هغه نفلي حج دی بیا به فرضي حج ته ځان ته ځي ځکه یوه پوښتنه تقریبا داسې کال نیم مخکې داسې راغلې وه چې یو څوک بیولی و خپل زوی حج ته نو هغه په عمر د تمیز کې و یعنی مراحق و خو بلوغ ته نه و نږدې خو هغه چې وړی والته بیا کله چې د پلار وفات ده باندې حج فرض و نو بیا یې ملګرو ته چې زه خو حج نه کوم ځکه زما دولس دیارلس کاله عمر زه حج ته تللی یم نو بیا هغه علماو سره مشوره کړې غوړتي نه تاسو باندې حج ته نو بیا داسې دا عجیبه خبرې هم کړې خیر هغه د دې قابل د ذکر نه دی یعنی که همدغسې حالت کې څوک حج ته لاړ شي یو چا سره لکه مثال بالغ نه دی مراحق دی بیرته راشي دا مال ونه لري آینده کې پیسې ونه لري په ده خو حج فرض نه دی نه چې کله دی بالغ شو سیرت صاحب بیا دغه شرایط د وجوب ټول درته مناسب دي چې هغه اوس موږ ذکر کوو
چې دا پکې نه خو بیا نشته د خو بیچاره غ پلار سره نیکی کړی هغه وخت امکانات ولاړ اوس چې بیر تراغه اند سند چې د خو زل بیت الله ته تل دي او چې ځواني تور حت من به ته حشته ځي قرض کې او کوین کې کپین کې دا پټه بشي د سنشته نه د ته پاره بیا غ مالداری چې ورسته بیا غ شرایط کې ذکر کو دا ورته ضرور ده بله اوس مثلا یو څوک لاړ نفلی حج د پاره بلوغ ته نه ورسېدل د چې کله احرام وتړه نو په حالت د یعنی ځوانۍ کې نه و هغه نه وروسته چې د حج خلا پنځله شل صلیخ ورځې په دغه موسم کې د ځوانۍ ته ورسې نو دلته یو فرض د چې د هغه احرام چې د تړلې د هغه وخت کې دغه نو ځوانۍ ته نه ورسېدل دا هم په ځای د حج فرضي باندې قائم مقام کېدل نه شي یعنی هغه د ارکان د حج ادا کې د ټول به د حالت د بلوغ کې وي بله نو دا ضرور ده چې دا دویم شرط چې بلوغ ده دریم یو شرط ته چې هغه کې لک د سی وضاحت پکار دی چې هغه ته وي علم بالحج هغه دا شرط داسې ده چې زمونږ قدرمن علماو چې کتابونه ذکر کړي هغه دا معنی چې یو کس ته په یو هیواد کې اوسیږي اوس خو دا سوال نشي کېدل ځکه اوس خو رسنۍ شوې او هر څه دا یو فکر کوي چې یو هیواد هغه وخت دا رسنۍ او دا فیسبوکونه دا شي نه وي دته د اسلام دعوت تو رسید د اسلام دعوت تو رسید چا ورته چې کلمه وایا بس ته الله یو 200 سال مخه کلمه ویل مسلمان شو مونږ ورته خو او دا ټول شان د حج ورته خو دا د اسلام ورته خو بله خو د حج باره کې معلومات نه ورکړي دغه دوه درې کال په منځونو عبادتونو خسته مسلمان شو یو وخت کې د راغله د دار اسلام ته ګوري چې دلته بل رکن چې حج را باندې پاتې دی وخت کې د فقیر شوی دی وس هغه پیسې نشته کوم چې مخکې ورسره وي ورسره نو د باندې حج فرض نه دی اگر که په هغه وخت کې چې د فیصدار خو مسلمانو کنه او اسلام یې پوره عقل ورسره او بلوغ نو د بیچاره په دی باندې نه پوهېده چې ما باندې حج فرض دی علم نو دا اوس مثال د سی حالت یعنی دا بعید نه ده سره اوس هم کې د شی په دنیا کې داسې خلک مسلمانان په طرفونو کې په جزیرو کې ژوندګي کوي چې هغه لا په دې پوینه دي چې د اسلام ارکان څه دي الحمدلله مسلمانان توحید باندې لګیا دي خپل منځونه ورته کوي بله نو دا په خپل افغانان نه وي مونږ داسې خلک لیدي په دغه وخت کې چې لا هم دې ته متوجه نه و چې څومره امکان زه ولا مخه جیداد ولا خلک یې چې حج را باندې فرض دي هغه داسې فکر کوي چې د حج به سیاحت وي بله یو چکر به نه دغه بیا په دار اسلام کې چې دی دا عذر بیا قابل د قبول نه دی یعنی په دار اسلام کې مونږ هغه دار حرب یا د کفر هیواد مثال ورک نو اوس بیا وضاحت دا وکړو چې نه اوس دا نشي کېدل ځکه هر ځای کې مکمل په هر ژبه علما تبلیغ کوي او الحمدلله په هر هیواد کې مسلمانان دي چې ټول ته مکمل د حج خو څه کوي چې فرضیت هغه جزئیات مرده ذکر کوي نو دا یعنی دا یو شرایط د وجوب دي یعنی که چاته معلومات نه دی معذور شمارلی شي څلورم چې دی هغه عقل دی چې سړی باید هوښیار وي یعنی لیونه نه وي او بس دا لیونتوب دا د الله جل جلاله د طرف نه امتحان په خپل بندگانو باندې آزمای خو بس الله حکیم دی چې په دې کې څه حکمت دی ځینې خلک د عقل نه خلاص شي او لیونه بس بیغمه ګرځي سرشار دی یو خوسته ژوند دی خپل ځان دی وهنه به کار خود هوښیار بله نو کچیرتا یو څوک داسي وی چاغه لیونه وی په د باندې حج فرض نه ده مثلا مالدار خلک دي ځان سره روان کړي bale روان کړي د حج ته او حج پیو کو وی ګرځاو بس یو وخت کې د خدای حکمت دی خشو دا علاج ملاج شو جوړ ذهن ته راځ خو به خیال غونځي یو وخت خو مزت کیسه خو وا نو بیا به د حج کوي ځکه هغه وخت کې چې د حج کو فرض دی هغه نو عقل ختم بل مسله په دې کې دا ځینې وخت دا تکلیفونه د اعصاب یعنی دا سی به وي چې لیونتوب یو ځل موږ په خبرونه کړو دا تقریبا تر یو لس پورې مراتب لري یعنی یو لس قسم لیونیان په دنیا کې شته ځین خلک لیونی خو پوی نه چې راځل لیونی په دې کې بیا زموږ علما او ماتو وای سفیه وای کنه مجنون وای دا مراتب بیا زمنګ د اصول او د فصول فقه علما او دا ذکر کړی دي مثلا زه به یو عادي مثال وایم چې یو سړی د احرام او تړ خطه طبیعت برابر ته او احرام چې وتر د جوړ بس دین ورستو یا د خام خوبې د واجنه د بل یو ځله حساب ګډ ور شو هر څه ختم شو د اوس پیګنه چې اوس
زکم ځکه خدا ملګر ور سره خدمت وکړي عرفات تمبوت نو علاج شروع ده دا دا کی زکه ځین خلک د خام خوبې د کم خوبې د وجه نه یو خپل اعصاب د لاس ور کوي خوده حرام په وخت کې د فکر په ځای و bale هغه نو ورستو چې دا د سفر ورې د تکلیفونه ولید بس فکر خراب شوی ده اوس خو ملګر ور سره ځواني کړي دا او بس ملګرتیا ور سره ساتلې د کورنۍ غړو دی عرفات ته بو ته ځین راوسته توافونه پکړي چې وخت ټول فارغ دی بیرته پوښ را څه چل دی وسه حرام وخت جوړ نور په پوي شوی نه دا هڅه صحیح ده ځکه دا په ابتدا کې چې هغه لکه هغه سوبي کې چې ویل نو دلته د احرام په وخت کې عاقل نو صرف الته په عرفات کې دغه ضرور ده او حضور او الته حضور شوی حاضر شوی نو بس بیا به کې مشکل نشته خو ځینې داسې وي چې عقل وي خو کمزور وي چې سفیه ورته وي مونږ ورته ساده غوندې او شی داسې هر وطن کې خپله یو اصطلاح وي نو چې بیا دوی باندې مجنون اطلاق نه کېدلی شي بیا دوی خو بیا حج ورباندې فرض دی نور پوهېږي خو خبرې ساده ساده کوي لګیي نو دا خو عام ډېر مسلمانان دي نو دغه سړی باندې چې عقل پکې نه مجنون باندې نشته مثلا حج یو سړی دی د پلار نو ته ډېر مال پاته دی خو ورونو تقسیم ک د تم ډېر پیسې ورسېدلې خدا بیچاره معذور دی د عقل د وجه نو ورونو چې نور حج کوي د حج د ادانه چې دی د حج کولو یا د حج فرضیت نه دی معاف دی یعنی د باندې حج فرض نه ځکه د باندې خو هیڅ عبادت اوس نشته نور باندې مونځ ته نور باندې روژه ته نور باندې حج ته بل شرط چې دی هغه حوریت دی یي تفصیل ته راځو شیخ صاحب اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ ها اړیکه پرې شوی راځو حوریت ته حوریت معنی ازادي دا ازادي خپل مفهوم دی یو خو مونږه هغه حوریت باندې بحث کوو چې هغه د شریعت له نظر هغه ته غلام ویل شي دا کنیز او غلام او دا هو په مخکې د اسلام نومو چې یو څوک به غلام کېده دا په دې بشریت کې رائج وو اسلام چې راغی نو د غلامۍ خلاف اواز پورته کړ یعنی څوک په اسلام باندې دا نقد ونه کړي چې اسلام به کنیز او غلامان جوړول نه دا د اسلام نه مخکې وو اسلام ته راپاتې وو اسلام ته په میراث پاتې شو بلال صاحب دا خود کافران سره غلامان پاتې شي دوی دا رایج په دوی کې اسلام چراغ د غلامی په خلاف اواز پورته کچ نه مثلا چا قسم وکړي غلام آزاد کړي دا ختم شي دا سلسله چا قتل خطا وی تحریر رقبه شو دا لنګ کفارات او کې زهار کې د غلامی د غلام د آزادولو د کنیز د آزادولو حکمونه وکړي بیا مدبر دیته ویو مثلا امي ولاده دي ته ويده دي د پاره چی دا سیستم خاص شريعت د غلامي د دایره نه ازادي تر اوس خو یو سړی غلام دی مسلمان دی دا به د واضح او کوچ په مسلمان باندې ابتداء رق ناراض یعنی مسلمان غلام کېدل نشي خو یو کافر غلام دی کافران نور انی ول شوی دی بیا دلته مسلمان شو چې مسلمان شو لا هم غلام دی نو په دغه وخت کې د حج کول شي کنه دغه ته د غلامي وي نه د غلغه لپاره د حج لپاره یو شرط د وجوب هغه حوریت دی مثلا ازادي ده اوس یو غلام دی لاړه د خپل بادار سره او مثلا د حج وک او ګرځي د حج وک فال نو دی چې بیا آزاد شو نو دی بیا حج کوي کنه وای او هغه علما چې هغوی حریت یا ازادي شرط ګڼي هغوی په دبانې بیا حج دی هغه وخت کې دا شرط پوره نه مننه شیخ صاحب اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مهرباني پوښتنه وکړئ خوري ما یو پوښتنه ما یو ورېدا و سفیر و تللې و چې عمل ته پاس کې پیدا شي سفیر و یا راغله د افغانستان ته ولسکلنه تلس کلنه واده شو بیا هم دوه میاشته ناوې و ملا شوه نو په دې دپاره هڅه کوئ چې څوک فرض پکې سمه ده خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي درنو لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مو ځای له خپرونې سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه شیخ صاحب راځو بیا هم د حج د وجوب شرایط او
دا حوریت یا آزادی د دې ځینو علماو دا مفهوم لیکلی دی چې غلام دا معنی چې خپل صلاحیتونه لري، بله، په خپلو چارو کې دی مستقل نه وي. نو په دې معنی باندې د ډېر قانونو قانونو دی وایي چې اسلامي هوادونه په یو نوع نوع د غلامۍ په جال کې ګیر دي. بله، خو البته کوم ځای پورې تحقیق معلومېږي دا به دا شخصي نظر وي، خو اصلي حوریت دغه دی چې هغه مملوکیت ثابت وي د مالک د پاره، ځکه د صلاحیت د یعنی غلام مالک کېدلی د مال نشي. دا کوم مال چې دی ګټي دا یې د صاحب دی، دا کوم چې د مالک دی، ځکه دی به حج نه کوي، یعنی حج په ده باندې واجب نه دی. بیا ته مثلا چې حج د غلامۍ په وخت کې وکړی بیا آزاد شو، بیا به حج د اسلام د سر نه کوي. یو نظر د علماو دا دی که چېرته غلام معزون شو، یعنی صاحب ورته وایي چې لاړ شه حج وکړه، بیا حج وکړه، بیا که آزادي کړي، بیا حج د اسلام یا فریضه ورباندې نشته. خو دا مسائل قابل دغه دی ذکر نه دي چې اوس خو هغه دغه نشته، د غلامۍ هغه سیستم اوس ختم دی. بل شرایط د وجوب هغه استطاعت دی، یعنی قدرت مالی به ولري، مسلمان دی، عاقل دی، مثلا ځوان دی، بالغ دی، بلوغ ته رسیدلی، هر څه پوره دي، خو استطاعت مالی دا ورته ډیر ضرورت دی. د استطاعت مالی بیا خپل تفصیل دی، انشاءالله بل ترتیب به ذکر کو. اول دا چې رب ذوالجلالم قرآن کریم کې چې د حج فرضیت ذکر کړی، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا، څوک چې استطاعت د دې لارې لري، یعنی مصرف او خرچه ورسره وي، لکه څنګه چې آدابو کې مونږ اجمالا ذکر کړی و، او نن به لږ څه تفصیل سره ذکر کو. مثلا یو څوک دی چې د ده مالی امکانات ښه دي، مال فاضل دی، د ده کورم جوړ دی، نفقه د عیال شته، د ده ضرورات د ژوند ټول پوره دي، الحمدلله، ضرورات یا خواهشات یا هغه پوره دي، او د تلو او راتلو دا خرچه هم ورسره شته، تر څو چې دی راځي د دې ځای مصارف هم ورسره شته. نو په دې سړي باندې دا حج فرض دی په اوس وخت کې چې وایي، بله، غالباً تر 4000 یا 5000 روپے ڈالر اوس د حج مصارف دي، دا به د ولري. او اوس ګوري چې زمونږ د حجاجو کم از کم 15 ورځې تیریږي، او زیات 15 ورځې دا هلته تیریږي. په دغه وخت کې مثلا د ورځې څومره مصارف د خپلې کورنۍ دي، هغه 1500 حسابه، نو 40000 روپۍ شي مثلا، که 1000 روپۍ حسابه، 40000 45000 روپۍ دومره مصارف د ده د کور وي. هغه د چا، هغه د ماشوم بچیانو چې سن د بلوغ ته نه رسیدلی، د هغوی نفقه، او هغه لورګانې چې پیغلې وي هم، د هغوی نفقه خو په پلار باندې ده کنه. نو دومره نفقه او خرچه ولري د متوسط ژوند، بله، یعنی مقتصد او توسط سره خرچه کوي، یو خو بے پروایی لاوبالی او اسراف یا غنا دومره مصارف ولري، د چال تزي الته د خپل ډوړي دادا مصارف مرسره وي، په دې انسان باندې حج فرض دی. بله، په دغه صورت کې کده حج ته نه جنو بیا عند الله مجرم دی. اوس د استطاعت سره څه خبره، یعنی وضاحت کول پکار دی. هغه دا معنا چې یو سړی په ژوند کې یو ځل مالدار شي، د مالدارۍ په وخت کې د حج موسم ور باندې راشي. بله، یعنی مثلا اوس د حج موسم دغه دی، غالبا په جوزا کې اخر سرطان کې داسې راځي. بله، نو دغه جوزا، سرطان، اسد، سنبله، دغه میاشتې چې پې تېرېدي، یعنی شوال، ذوالقعده او ذوالحجه، دی مالدار و، حج ته لاړ، بیا دا ورځې تېرېدي، او که دی کلونه تیر شو، نو دی د بې پیسو شو. اوس دغه حج د ده په غاړه پاتې دی که نه؟ زمونږ حنفي مسلک کې په دې دوه قوله دي. یو زمونږ د امام ابو یوسف رحمه الله دی چې دی ادا علی الفور وایي، او دا قول راجح هم دی، قوي هم دی، چې پیسې دې پیدا کړې او حدیث هم داده چې فوراً ځه که نه. خو هغه وخت خلک لی شو. هو نه، یا خو دا مطلب دی چې دلته دا نوبت دا خو به وروسته په خبره پوه کړو. نه، د ده ټول شرایط برابر دي، بس بیا کال ته به لاړ شم، بیا به بل کال داسې وروسته کوي. نو دی بیا
عمر پہ ختم شو دا به عند الله ماخوذ بیا او ولی چې تابان حج فرض او امکانات برابر هیڅ مشکل نو ولی د حجونه کا د مؤاخذه کی او دا بل روایت تم چره امام محمد رحم الله محمد ابن حسن شیبانی رحم دا هم دا کا مسله دا چې حالت تراخیم کوي نو د مجرم نه د ترسو چې د وفات کی چې وفات چې حجونه خود باندې پات کی او په حج کې تجربه م دادا چې کچرتا حج در باندې فرض شو او عل الفور دیونه ک بیا پات کیږي دا خو بیخی تجربه شو حدیث نم دا معلومه کی بل دا چې په استطاعت کې هغه ضرورت شامل دي چې دین هغه فرمایلی دي که هغه ضرورت وی چې هغه عادت وی دا غي په وجبان خلق حج ته نه ځي نو بیا دا عند الله مسئول ده هغه دا چې زه خو حج ته ځم ما سره $15,000 دي د دې تګ او راتګ مصرف د کورنۍ پوره کیږي خو چې زه د حج نه بیرته راوګرځم د 2-300 جای نمازونه او یو غوې چالالوم ختم او وریجې او غوړو دا چې بیا به خلک راواړم او دلته به خرچې کوم د دې $2,000-$3,000 خدا کی دا نه لرم نو زه حج ته نه ځم نو دا بیا به الله په دې باندې نیسي یعنی آغا عادتی مصارف رواجی مصارف عرفی مصارف آغا د حج په اصل مصارف کې داخل نه دی ګوره او ځینې زمونږه اطرافونو کې په کلی کور کې په قومونو کې داسې رواجونه دي چې هر حاجی چې بیرته راځي د حج کا برابر نه نیم مصرف خو بیت دلته دا وشي او دا بیخي لازمي شوی دی شخص او اوس مولی دل چې منډی د جنازې نه کښو په شرایطو کې راشي او بیخي دی افغاني وجوب هم دقه بله وسونو دونه د چین نه دومره جای نمازونه راغلی چې منډیم ډکه ده هر ولایت ته انتقال شوی دی تیار ځکه د حج موسم دی تسبیح او تسبیح مبارک خو دومره دی چې چین را لیږي به دغه تجارت پکې روان دی مسلمانان په دې کې څومره کمزوري شوي دي ښه اوس نو چې دا یو جای نماز سل 200 روپۍ دا حساب کا همدارنګ دا تسبو اکثره خلک دا تک دا تشویش ځان سره لري وایي مونږ بیا کم راځو شرم دی چې دلته راشو او خلکو ته څه شی ورنکو دا عادت دومره خطرناک شوی ستا خبره چې دا په اوس په شرایطو د وجوب کې باید موږ او در حال چې په دین کې ګوره دا مسله نشته خیر د ټولو علماو الحمدلله خپل زحمتونه وباسي د شورا مشران نه امید داده چې په دغه کال کې کم از کم که داسې قانون جوړ شي چې یو حاجي بیرته راځي د خرما نه غیر نور څه شی باید نه وي زمزم اوبه دي خرما دغه تبرک هم کوي هغه خرما خو هم د هغې ځنه څوک نشي راوړلی دومره خرما امکان هم نه لري نو هغه زمزم چې راوړي په هغه کې نور اوبه ګډېږي دغه بس کافي دي چې د دې بې ځایه اصرافونو د خیرات په نوم چې کوم رواجونه دي البه خیرات خو نه دی وایي چې حج نه راغلم نو وایي خیرات کوم دا خیرات خو نه دی ځکه خیرات خو یې مسکینو دی دا مېلمستیا ده ځکه په دې کې دا غره غوښتل کېږي پیسه داران نو مېلمستیا نه تېر شي او د دې جنمازونو د ورکول نه تېر شي او بیا پکې مشکل دای چې زین ته جنماز ورکو زین ته مورګ بیا پکې خفغان دا پکې بیا لوی جنجال ده یو شی چې دین نه ویل راخې یقینا چې پاږي کې مشکلات پیدا کوي اخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږه گاورې بل سلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پښتنه وکړئ زما پښتنه را مې شنې مې دې زنانه ورې شیدان ته مدرسه ده دا جنکیان امزی قرآن شریف لاس که اخمی دا خطو پروانه دیم مولی چیب نمی دا پختنه دا بلا پختنه می داره چیز ما یا خور دا بیشی خطی دیم نه پا دوایان و نه پا دم دست دوایا دا غیش را توکن او رسی رسی ستاتو پختنه من وقت سیخ پروانه گوره شیخ سیب پدیار معلومات داره که شیخ سیب رازو خپل طولنی تا و زموږ ټولنه کې ډېرې خلک کده ډېرې سردا سوال پیسې نقد کور کې نه لري خو مال لري مثال په کلیوالو سیمو کې حیوانات لري ډېر واګانې لري هغه یو چې بایکې 50,000 سلویخ زره هم داسې تقریبا 15,000 مال لري زمکه لري په جریبونو خو نقد پیټې کې پیسې نه لري په دې لازم دی دلته وضاحت ما بنوبه کوم ان شاء الله خو خیر لا مختص ځکه ضرور هم ده سیره سه محترم دا پیسې چې دي دا بیا وروسته دنیا ته راغلي اصل نقد پیسې دا نشته ده بله اصل کې په عروض او په اجناس باندې محاسبه کیږي تفصیل پکې دا ده چې کچیرته یو څوک داسې مجلل کورو لري چې ډیر خېسته او ډیر پیسو والی بله نو دا د احنافو نه غیر مالکین خدا وایي چې دا د خرڅ کې او دا د حج ته لاړ شي ځکه د متوسط کور باندې گزاره کیدله دا دومره مجلل کور جوړاو خو
خو حنفی مسلک چې مونږه الحمدلله افغانستان کې ټول هغوی وایي چې استطاعت دغه مقصد دی، که چېرته عروض د دوکان ولري، غواګانې ولري، هغه څه چې د ده حرفه او پیشه نه وي. مثلا یو څوک د زراعتي ځمکه لري، کار پرې کوي، هغه ځمکه دی منهج نه فرض کوي سیرت که څومره ډېر او خو چې دومره عایدات ورته راځي چې هغه بیا د حاجت اصلي نه زیاتېږي، بیا په هغه ګټه کې چې دی دغه شته هلته که ورته دا دغه می د قلبیان ورته ګرځي، کنه په هغې باندې تراکتوري خو که چېرته مثلا د خپل موټر هم دی دی باندې هم نشته. خو د دې نه که زیاته شو چې د دې حرفې نه اضافه تر و چې هغه منافع دي، نو بیا په هغې باندې ځکه چې د یو سړی سل جریبه ځمکه ولري چې د هغې عایدات حساب کړي خو دنیا کې ډېر نه. شیخ صاحب، بیا هم د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. اړیکه پرې شوې. شیخ صاحب، راځو د لیدونکو پوښتنو ته که وخت و موضوع ته ورګرځو، بیا استطاعت باندې خبره کوو انشاءالله. ارزو له جوزان اړیکه نیولې، دا وایي چې زما د خاله لور وکوژده شوې وه، یعنی ماشومتوب کې ورکړې وه، اوس هغې سړي دوه درې ودونه نور کړي دي. دا غټه شوې د واده وخت دی، پلار یې په ماشومتوب کې ورکړې وه، جلۍ انکار کوي چې نیکو. شریعت څه وایي؟ شریعت کې خو دا د کوم چې زموږ علما وضاحت کړی دی، کوم انجلۍ چې په صغارت یا وړکتوب کې د پلار د خوانه ورکړی شي او بیا دا د ځوانۍ عمر ته ورسیږي، حق د اعتراض یا د فسخې د نکاح نه لري. څه نه څه پیسې هم پلار اخیستي خو پوره ته کار شوی دی، مور هم ورسره شریکه ده په دې کې، نو هغې نه وروسته بیا حق د فسخې نه لري په خیار د بلوغ سره. چې او که د پلار او نیکه نه غیر بل چا ورکړي، مور یوازې ورکړي، رور، تره وغیره، نو بیا چې بلوغ ته ورسیږي حق ته اعتراض کېدلی شي. یو مسله. دویمه دا ده چې دوی کله بلوغ ته رسیدلی دي فوراً اعتراض نه دی کړی، ځکه ډېر وخت تېر دی په دې کې، کلونه کلونه. اوس نقد او اعتراض دوی دا دی چې دا نور ودونه لري، بله نور ودونه یې کړي دي، نو د هغې په وجه زه غواړم چې دې لور ته مې طلاق واخلمه او دا ترېنه خلاصه کړم. نو دا حرام دی، دا کار جایز نه دی، ځکه د شریعت خلاف کار نه دی کړی. تاسو په دې کې حق نه لرئ چې یو څوک چې په نکاح شوی وي، د پلار له خوا نه ورکړی شوی وي، په دې وجه باندې چې هغه نور ودونه لري دا ته نه خلاصې، تاسو ته شریع حق نشته. بله پوښتنه ده، یو څوک دی عملی دی په روژه کې حتما نشه کړی ده، د کورنۍ یو بل غړي روژه خوړلې، هغې ته هغې فدیه ورکړې خو ده هېڅ. خو که چېرته مثلا دغسې نشه وي لکه عام اوس دا ډېر لوی مصیبت دی، نو ده به نو قضایان شته، دی خو به قضایي راوړي. حتی نو د ده هغه صحیح حالت کتل کیږي، که داسې صحت یې جوړ خو په ترتیب برابر سړی و، نو بیا خو ده باندې کفاره هم شته سي رسې محترم. نو بیا خو دا د طب یا د ډاکټر نظر په دې کې چې دی کوم حالت کې دی، که صحتمندي او مغز هر څه په سر جوړ و، نو دا خو بیا کفاره به وړي، کم از کم د دې ټولو روژو بیا یوه کفاره کې شپېته روژې، باقي به خپلې قضایانې راوړي، که شلې خوړې شل قضایانې، که پنځلس پنځلس، خو کفاره یو ده چې هغه شپېته روژې. خدیجه وایي چې زما وریره وه، دا صغیره وه، حج یې کړی په صغارت کې، بیا چې غټه شو وادي وکړه او بیا وفات شوې، د دې لپاره حج کولی شو؟ خو دا خو یو بل موضوع ده، انشاءالله دا بیا مونږ پرې بحث لرو، د مړو لپاره حج. خو دلته چې دې حج کړی دی وړکتوب کې یا بلوغ نه مخکې، او چې ځوانه شو وفات شو، تاسو ورته نفلي حج کولی شي، یعنی هغې ته ثواب واخلئ، ځکه هغې باندې خو نور د حج فرضیت نه و، دنیا نه تللې ده، نو تاسو حج وکړئ، هغې لپاره ثوابونه وبخښئ. مشکل عائشه وایي چې میاشتنی مریضي کې د قرآن درس ویلی شو؟ خو دا یو تفصیلي خبره باید مونږ ځان پرې پوه کړو. حدیثو نه دا معلومیږي او د قرآن شریف د آیات نه دا معلومیږي او د محققینو له نظر نه دا مشکل څنګه جوړ دی سیرت. دا قرآن شریف چې اوس کوم ډول باندې چاپ دی، دا د سید الکائنات په زمانه کې نه و، ځکه په دې کې داسې مفصل احکام چې اوس پکې دا اختلاف جوړ دی دا نشته، ځکه قرآن شریف به چېرته یو دانه جوړ شو، هغه عثمان صاحب په زمانه کې څو دانې ولېږل شو په اطرافو ته. نو خبره دا ده چې مجتهدینو نظر ته موږ ورسو، نو کوم پوښونه قرآن شریف چې اوس کوم مصحف دی، دا د حیض او د جنابت او د بیاوداسۍ په حال کې دې بسه کول جایز نه دي، دې ته به داسې یو پوښ ورکوئ چې ورسره ګنډل شوی نه وي. نو اوس مشکل نشته، که مرض محور وي او مثلا بیا اودسه وي، نو هغه پوښ چې ورسره جدا وي په هغې کې د قرآن شریف واخلي، ځي خپل درس ته دي، هلته چې درس ته کېناست استاد به درس وایي، دوی به ورته ګوري، کتلو کې بیا جرم نشته.
بله پوښتنه ده که خور یې ده کور کې مریضه ده او هېڅ نښه کېږي، کومه دعا که ورته وي راته ووایي. نو دا به طبي مشکل به وي، بیا هم قرآن شریف کې خو شفا ده الحمدلله. زمونږ سید الکائنات به حسنین مبارکین دمول په دې باندې چې حدیث مبارک دی چې رسول علیه السلام حتی جبرائیل علیه السلام ورته راغلی ورته دم ترتیب ښودلی و، بسم الله یرقیک الله یشفیک من کل داء یؤذیک ومن کل عین حاسد الله یشفیک. نو دا حدیث دی د بخاری شریف، تاسو کولی شئ چې بیا هغه عبارت صحیح یاد کړئ او هغه وایندم. شیخ صاحب راځو د خپرونې د پای شیبې هم دي، یو دقه یو نیمه دقه وخت لرو. شرایط د وجوبو کې ټول ته تاسو اشاره وکړه او ټول مو ذکر کړه، راځو یو خبرې ته. صحت پکې څومره مهم دی؟ اکثره زمونږ بعضې حجاجو کې ټول شیخ فانی وي. په شرایطو د ادا کې دا شته، شرایط د ادا صحت او امن او محرم د ښځو دپاره دا په شرایط د ادا کې دي. یعنی سړی مالداره دی ښه جوړ دی، خو دومره مریض دی چې دی اوسلی نشي، په ده باندې بیا ادا نشته، د ده دپاره بیا بدیل دی، یعنی بل څوک به د خپل ځای باندې حج تلیږي. خو هغه مرض داسې مرض دی چې مثلا بل څوک ورسره نه وي، هېڅ امکان نه لري، دومره حالت بل چا مصرف هم ورسره نشته چې بل کس ځان سره بوځي. نو دی دومره عمر ته رسېدلی، داسې مریض دی چې خیری ته ختلی شي، مریضان نه خو زاړه یې ډېر، خو هماغه دام یو دغه فقط په مشکلاتو میدان وي ته ورسئ. دا مه کوئ، ځکه دوی دې دپاره د حج وشي، ځکه دا په صحت د ادا کې به انشاءالله تفصیلي ذکر کوو. مننه شیخ صاحب، دا چې د خپرونې د پای شیبې دي، له تاسو مننه، کور مو ودان. ګران لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا چې ستاسې په درانه حضور کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویه مهربانه رب سپارو. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.